کوڑے بوڑے اسٹرے سات سو روپئے کو دیکھو بیخ کڑے ہیں کہ بیخ خرچی ہے بیخ ہوگا ہاں براتری بیخو نہیں کڑی ہوگا شاید 2000 روپئے کین پا ټیولیپ دې دار روان دي دا شته نه خو دا ګلیډ دې دام را سره دې کې لیکلې دي وځه 350 1500 Thank you.
1500 دا اوګدا دا 16 دا دا میرا 25